السلام علیکم. څنګه یې خیر مرو؟ موږ به تاسو ته نن د ایم زیډ فلی رجسټر کوو. موږ څنګه ځان پاغېږي آنلاین ارننګ ایپ دی. ولې د ایم زیډ فلی موږ لږ انټروډکشن کوو چې ایم زیډ فلی څه شی دی. ایم زیډ فلی یو ویب سایټ دی، یو ایپس دی د ارننګ لوټري ده، ټریډینګ پاغې کې موږ کولی شو. نن به موږ په ایم زیډ فلی کې موږ ځان د لینک نه څنګه رجسټر کوو، پاغې کې به ډیپازټ څنګه کوو، په دې کې به وډرا څنګه کوو او ټریډینګ به څنګه کوو. د ټیلیګرام گروپ په موږ تاسو سره په ډسکرپشن کې موجود دي، هغه به هم تاسو جوین کړئ. دا لینک په هم تاسو سره موجود دي، د لینک نه به تاسو ځان جوین کړئ او زر ته زر په دې کار شروع کړئ. لکه ډېر وچلېدو دا ټریډینګ ایپس ایم زیډ فلی. په دې کې ارننګ چې دی منیمم 50 آر ایم. آر ایم به تاسو وایي چې څه ته وایي. 1 آر ایم چې کوم دی دا رینګټ دی، ملیشین رینګټ دی، کرنسي ده د ملیشیا. زموږ سره اوس چې دی په دې کې په یو ایس ډي ټي کې دغه کېږي ډیپازټ او وډرال به هم زموږ سره په یو ایس ډي ټي کې کېږي. په اصل کې زموږ سره دا په آر ایم کې دی. نو 1 آر ایم چې دی زموږ سره پاکستانی چې دی 60 یا 70 روپۍ کېدی شي. هلته 50 آر ایم اوس لږ زموږ سره $10.5 راځي یا $11 راځي. خو چې مونږ د باینانس نه د لینک ته کله ډیپازټ لینک راوالو او دې ته ډیپازټ کوو د خپل والټ نه یا د باینانس نه یا د اوکیکس نه یا د ټرون لینک نه. په دې کې تاسو خپل د باینانس یا د اوکیکس دغه ورکوئ، دا والټ یا د باینانس یا د اوکیکس یا ټرسټ والټ شو چې تاسو رجسټر کیږي. خاص طور پر زموږ سره باینانس استعمالېږي. نو مونږ پکار چې مونږ باینانس استعمال کړو. باینانس په خپل هم ټرسټډ ایپس دی، نو په هغې کې بیا دوکې موکې نه وي. د هغې نه به لینک رالو د څه شي دپاره، د ډیپازټ دپاره او د وډرال دپاره. نو موږ ځو ایم زیډ فلی ارننګ ایپس طرف. لینک ته ځو اول چې مونږ به دا زموږ سره لینک دی، په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. دې باندې به تاسو کلیک. د دې نه پس موږ ځو کلیک کوونکو چې رجسټر کوو به څنګه. دلته به انویټیشن کوډ ستاسو سره دا وي. نو په دې انویټیشن کوډ به ستاسو سره دې ایپس به تاسو ته هېڅ نقصان نه راځي. او د دې انویټیشن کوډ یوه فایده دا هم ده چې تاسو سره کوم ممبران چې بیا وروسته راځي ستاسو کوم ټیم کې، نو هغې کې چې څه مسله راځي نو تاسو به وټساپ نمبر به هم دلته موجود وي په ډسکرپشن کې، په هغې هم رابطه کولی شئ. په ټیلیګرام باندې هم تاسو په دې خپل کسټمر سروس ولرئ، هر څه دي په هغې. اوس راځو مونږ دې کې به مونږ خپل نمبر ورکړو، موبایل نمبر چې دلته به مونږ پاسورډ ورکړو. دلته لیکلي دي چې زموږ سره دلته لیکلي دي پاسورډ څه کرایټیریا ده. Password زموږ سره password must contain uppercase and lowercase letter Z and number 0 to 9 have more than or equal to 8 digit. 8 digit password به مونږ ورکړو. په دې کې به uppercase لکه غټ ABC او کچ ABC او په دې کې مونږ سیمبلز هم ورکړو، نمبرز به پکې هم ورکړو او لیټرز به پکې هم ورکړو. ټول 8 ډیجټ پاسورډ به مونږ باندې کېږو. دلته به بیا دغه پاسورډ ورکړو، بیا ورپسې لاندې رجسټر وکړو. څه وکړو؟ رجسټر. بله خبره زموږ د دې پاتې شوه، دلته به تاسو اګري ته به هم مخه وکړئ. آی هیو ریډ ټو اګري، دلته به هم مخه وکړئ. بیا ورپسې رجسټر وکړو نو زموږ سره به یو داسې انټرفیس راشي. مونږ اوس خپل اکاونټ رجسټر کړی دی. دلته مونږ ځو خپل اکاونټ لاګین کوو. نو خپل لاګین نمبر چې کوم تاسو ورکړی هغه به دلته ورکړئ. بیا راځو لاندې خپل پاسورډ ورکړو. پاسورډ هم ورکړو. اوس که تاسو ریممبر پاسورډ کوئ دا د دې ځینې تاسو ریممبر پاسورډ کولی شئ. خو البته که تاسو کوئ که نه کوئ د دغې سره کار نشته. لاګین وکړو. زموږ سره خپل یو انټرفیس راواخلو د څه شي ایم زیډ فلی. په دې کې مونږ راځو دا ټول چارټس دی. په دې کې زموږ سره دا بینګو ده، دا پکې زموږ سره K3 لوټري ده، دا پکې زموږ سره 5D لوټري ده. د لوټریانو قسمونه دي پکې، دا بیل بیل ټریډینګ، یو پکې TRX وین دی زموږ سره. اوس راځو دلته زموږ سره په فرست نمبر باندې چې نن کم کس دی، نن چا څومره آر ایم ګټلي په فرست نمبر باندې. ماشاءالله ډېر ښکلی زبردست ارنینګ شوی دی. راځو دا په فرست نمبر. نو
دې ماشاءالله 2,73,420 ارننګ کړی دی. ټوډے ارننګ چارټس دی چې دی ټوډے ارننګ چارټس. دلته هر ورځ تاسو ګورئ نوې نوې فرست سیکنډ ثرډ فورث ففت نوي کسان به راځي، هغوی به ارننګ کوي. تاسو به خپله ګورئ چې کله تاسو دا ټریډینګ ایپس استعمالوئ. دا زموږ سره په فرست نمبر دی. زموږ سره په سیکنډ نمبر باندې زموږ سره دا یو ممبر دی ماشاءالله دی 1,24,148 RM دی نن ټوډے ارننګ دی. تھرڈ نمبر زموږ سره دی 92,120 RM دیو ارننګ کړی دی. نو ماشاءالله زبردست ارننګ روان دی. دلته 4 5 6 7 8 9 اپ ټو 10 چې کوم دی زموږ سره ولې چارټ دی ارننګ وان چارټ دی ممبرز ماشاءالله دی ولې ارننګ کړی دی. میننګ انفارمیشن کوم تاسو ته راځي چې خلک ارننګ کوي لګیا دی. ټریډینګ 24 hours starting او باقي کې تاسو په ټیلیګرام چینل مونږ تاسو درګړی باقي کې تاسو داسې ټریکس استعمالوي چې تاسو سره لوز بنشي. چې لوز به سره ونه شي هلته به تاسو ممبرز ووایي چې کوم ممبرز ولې ارننګ چارټ شروع کړو د هغې سره به تاسو ګیم کوئ. دا نه ټریډینګ به د هغې سره کوئ. چې کوم څه ډېر پکې غلطول شروع کړي د هغې سره تاسو مه کوئ، ځکه چې په هغې کې له لوز خطر ډېره وینینګ به تاسو هغې کس سره کوئ چې کوم کس صحیح رواني او په نمبرز په سټیجز به تاسو ځئ دا دې تاسو دا چارټس وګورئ. په دې کې زموږ سره ماشاءالله ښکلی ارننګ روان دی. نو په دې کې موږ خپل اکاونټ رجسټر کړو. په سیکنډ نمبر ویډیو کې به موږ خپل ډپازټ کوو په MZ Play کې، وډرال به کوو. د دې په باره کې چې نور څه معلومات دي هغه به ستاسو سره په نیکسټ ویډیو کې شریک کوم. چینل سره سبسکرایب کړئ، بیل آیکن نشان ووایئ، کمنټس وکړئ، ښکلي کمنټسونه وکړئ، لایکس ووایئ او په بله ویډیو کې به انشاءالله میلاویږو. تھینک یو.